د مور په شیدو د ماشوم تغذیه نړیواله ورځ دا ورځ دلته د کندر د عامې روغتیا ریاست د لوري ولمانځل شوه. په دې مراسمو کې د عامې روغتیا ریاست مسؤلینو، روغتیا پالانو او د یو شمېر ادارو مسؤلینو هم برخه اخیستې وه. د کندر د عامې روغتیا ریاست مسؤلین وایي د دغه ورځې د لمانځلو یې موخه دا ده چې میندې ماشومانو ته په کافي اندازه شیدې پر خپل وخت ورکړي. هغوی همداراز د روغتیایي کارکوونکو څخه وغوښتل چې د مور د شیدو په هکله میندو ته هر اړخیز معلومات وړاندې کړي. د عامې روغتیا محترم وزارت د پالیسۍ له مخې بعضې ملي او بین المللي ورځې لمانځل کېږي. په همدغه اساس د مور په شیدو باندې د ماشوم تغذیه چې هغه نورو ورځو ته یو ورځ ورکولی شوې ده، دا ډېر مهم ده. دې ته پوره یو هفته په نظر کې نیول شوې. په همدغه اساس باندې مو د کونړ ولایت د اسد آباد ولایتي روغتون د غونډو په تالار کې نن ورځ دغه اونۍ ولمانځله. هدف مو د دې لارې دا ده چې څنګه وکولی شو چې خلک په دې باندې پوه کړو چې څنګه میندې خپل ماشوم په خپلو شیدو باندې تغذیه کوي. هغه میندې خویندې چې روغتیایي مراکزو ته مراجعه کوي، خپل سټاف ته مو سپارښتنه همدغه وه چې په دغه برخه کې د خلکو د عامه اګاهۍ لوړولو لپاره موږ سره کار وکړي. روغتیا پالانو وویل تر نورو خوړو ماشوم ته د مور شیدې ډېرې ګټورې دي. دوی زیاته کړه ماشوم ته د شیدو ورکړه په سم ډول مور او ماشوم دواړو ته ګټه کوي، چې له مخې ماشوم تغذیه کیږي او مور د ډېرې ناروغۍ ورڅخه ژغورل کیږي. همدارنګه علاوه له دې نه چې د مور شیدې ماشوم ته ګټه لري، مور ته هم ډېر زیات فواید لري، چې له ډلې د دویم نوع شکر مخنیوي په برخه کې اړین دي، د چاقوالي د مخنیوي په برخه کې اړین دي. هغه میندې چې مور ته خپلې شیدې ورکوي، نو هغه چې دي هغه د تخمدانونو او د سیډیو د سرطان نه په امان کې دي او د دې په مخنیوي کې د حده زیات مرسته کوي. نو دا اړینه ده چې زموږ په ټولو کلینیکونو کې، خصوصا په اسد آباد ولایتي روغتون کې، هغه کارمند هغه څوک چې مراجعه کوي باید دغه میسیج ورته په واجب ډول باندې ورسول شي. په ورته مهال کې روغتیا پالانو وویل د مور د شیدو په ګټو یې په ټولو روغتیایي مراکزو کې یو شمېر کارکوونکي هم ګمارلي تر څو په دغه اړه میندو ته هر اړخیز معلومات وړاندې کړي، چې دغه لړۍ په دوامداره توګه روانه ده. څنګه تاسو ته بهتر معلومه چې هلټي ټو اداره کنړ کې صحي خدمات او تطبیق مسؤلیت لري او په ټولو روغتیایي مراکزو کې د مور د شیدو د تقویې په خاطر باندې ځانګړی ښځینه پرسونل استخدام کړی دی او د دغې د مور د شیدو د پروسې د پیاوړي کېدو او غښتلي کېدو د عامه اګاهۍ او د خلکو د اذهانو په تغیرولو کې همدغه پرسونل اګاه شوی دی او هغې په روزمره شکل خپل مراجعینو ته صحیح تبلیغات ورکوي او هغه ستونزې چې د مور د شیدو په اړه موجودې وي د هغې په مخنیوي کې هر اړخیزه همکاري او سپارښتنې کوي. د مور په شیدو د ماشوم تغذیه نړیواله ورځ نه یوازې کنړ، د هیواد سربیره په ټوله نړۍ کې لمانځل کیږي. پرویز مومند، شرق راډیو تلویزیون، اسد آباد.